هاي څه پکې هاي څه پکې ما سره تا د ډوډۍ دپاره زه پرې کړم هشام اوس ته په چیپس خورې که څه غضب دی زه د افسرانو خوراک کوم څنګه د افسران مالټې کیلې بادرنګان سره پرې کړل چیپس کوې هایس د افسرانو خوراک دی خو دغه صفا ګوړه در واخه ور ویښله دانیم تا د افسرانو خوراک څه لیدلی دی هلکه له دا نه جوړه کاږې لونی مه کاږه څه به کوې وچی ته بادرنګان شام څه خورې ولاړ مه خوره سړی وروره زه د افسرانو خوراک کوم لونی خو نه روغ رمټ سړی یم تا افسران نه دي لیدلي چې افسران څنګه خوراک کوي حکومتي خلک چې دی هغه ګسه کوي دارنګه خوراک زه د هغو خوراک کوم خوند کوي کمال کوي ته خواګرځن شی یې مړه دا مه خوره سړی له دا نه جوړه کاږې کوز کاږې وروره ای سړی هغه نه دي کب سوي ما څه بلیا وایي چې کبز کاږم څوک نه دي کب سوي حکومتي خلک چې دی هغه مکمل دارنګه خوراکونه کوي وروره هغه په چیپس کیلې نه خوري نه بادرنګ پسې خوري نه ټماټر پسې خوري نه مالټه پسې خوري ته خو هغه شان په چیپس کوې مړه تا نه دي لیدلي وروره هغه کشمش بادام ګوړه دا شان پسې خوري یاره دغه بلیا نه خوري دا ځکه اوس کاږې وروره ای هغه نه کبسکش ما هم یوه بلیا نه وایي دغه رنګه خوراکونه کوي ما لیدلي دي بهی دغه رنګه خوراکونه کوي ایله ته لونی تا نه دي لیدلي نو بس اوس نو دغه خبرې و ماته کوې سړی له دا نه جوړه کاږې و سړی محبت خانه دا یې لکه وروره دغه چای وکړه دا نه جوړه کاږې خو دا نور شیان ګرد وارتر که دا ټماټر لا پاته دی Ding ding ding. څه خواګرځن شی دا مه خوره وروره که اوس کاږې نه جوړه کاږې څه بلیا یې مړه څه خواګرځن شی تا د افسران ګښه ویلدل چیرې چې دغه بد یې خوړلې خو له چا د خوا را وګرځولې مړه Ding ding ding. ای وروره ستا افسران که څه لیدلي دي لونی خدایه افسران چې دارنګه اینیکې ورته ولګوي زما وروره بیا نه تر قلم لاس اړوي نه تر تختۍ لاس اړوي نه تر کتاب لاس اړوي بس ورایچي نه تر ډانګل لاس اړوي نه تر پایپ لاس اړوي د هر ډپارټمنټ والا شیشۍ په لاس ور راځي بس دلته ور اچي مطلب لکه اما خوراک کوي دارنګه شیان دوی مکس کوي ور اچي دوی نه دي کبز سوي ما نو څه بلیا وایي چې کبز کاږم او دا بیا بله یا بل سړي راته ویلی ما دغه بنیاد ډېر ټیمه ولاړ دی دا د مسجد خو دا جوړ سوی دی دا مسجد څنګه نه جوړېږي و دا زموږ افسر وخواړي مسجدان یې هم خوري دا شنه ټکټران خوري سړی هغه نه کبز کړي موږ ون سړی تر اوسه دا نمیادې ته ټرای ورکړو څه چم کوي ښه بس بیا خوره ته هم دغه الوړ خوره بس دا یې خوره مې